इनको ले जाओ आ जाओ ए आ जाओ बोल वर जाए ओटे मदा माशुमान वो गोरे पर जाए पर जाए वर जाए السلام علیکم دا ایڈوکیټ نو خبر کوم دا ما پښتنې خوندې چې دا کوټ نار روانې وي او په یو ګیم پترو باندې ټوله دا سنن په کراچي کې نیولې دارنګ درې بسان نور دي او ته بابا تاسو ما ته وایې چې ری نیولې وي زه بلوچستان ورته فاطمه ولما صبر کړو صبر کړو ها زه د بلوچستان څخه فاطمه ها نه نه میسج مې معلومات لرم معلومات لرم مو دې نه بنارا یې کوئٹہ والے بنا نیچے آ جاؤ چلو چھ دوانے میں تو مت آ جاؤ آپ مووی بنا رہے ہیں مووی کہاں ہے مووی نہیں بنا دیکھو چھوڑو